ايه ده ادم بچي ګور ويته چې سو پورې زمانه امیدونه ساتي او زمانه دعاګانې غواړي زه د هر څه بخمه علا ما کان فيك چې څه د بکینه ولا ابالي وايش پروازني بيو يا ابن ادم لو بلغت ذنوبك عنان السماء اذا دمبچي كستدا غنون د زمكن اسمان پوری ورسي ثم استغفرتني او بيد زمان بخانو غوخته غفرت لك على ما كان فيك ولا ابالي او زبدي او بخم غطول غنون بدلو بخم ايش پروازني ګورچی د ګور د الله نه د امید د ځمکې نه د کوم شي پورې ګورونه رسېږي اسمانه پورې سبحانه ګور د الله بیا دې ته ګوره لو اتیتنی بقراب الارض خطایا د ځمکې د ډکوالي په اندازه کې ته ګورونه راوړې د قیامت پورې د الله زما مخې ته د ځمکې د ډکوالي په اندازه باندې چې د ځمکې ټوله ډکه شي تدغنون رولا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا او بديسي حالك شي شرك ما سنني كده توحيد غير اهم خبرها لا اتيتك بقرابها مغفره زبد الدزمك لدكوالي باندا زبن بخانه درك دلل دي رحمت تقول دزمك لدكوالي باندا زغنون رولا الله وچ ما سر دي شرك نيك زد دقي باندا زبن در بخانه یو طرف ته دا قسمه حدیثونه دي سره د انسان هغه امید سره